قدر منوش علاقہ شیباغ دا اختر شوقا در رزو کی جیزا منگ چکم با نوی کول دے اغی اختر بیا پخپلی طریقہ مانزی پخوا خو دا اختر منظور طریقم لگا جدا دا و دا نوی نسل لپارا دا اختر تیرولو چکم سزائی ندی سکتل دی چرتا بزو سبا کو سبا نکو اغم اوز بدل شوی دی شاید چی کم مرگری تا استخکاری دار آغالی دلتا کی جی پری فلمون کی جی دا کم اکتران کار کئی بلکہ زیم چی دا کم لوخی پاک کار کئی اغیر آغالی دی پائی کی چی کم دینو جانگیر لالا دے محمد حسین سواتی ری چی خودی تی مومن مسلمان ساتی شہنشاہ دے دا کچکول دے اور پس دیر زیاد فنکاران دی اول بتا سو دا پوسٹر رو گورے نو بیا با منگ دن نزو قدر منو دا وقت ما سر چکم لالا والار دے دا چکم دل تک یو شو دا غی ارگنیزر دے دوی سر خبر ترکم لالا نوم رات لکھ پلو خیر محمد خان محمد خان دا کم زیجی دا پی خبر دارا تو ہے جی چی دا فنکاران تا سراغ اس دیشی با جی ٹکٹ سم ردی جی ٹکٹ کو بعد 200 روپے ٹکٹ دینا 200 روپے ٹکٹ جی جی نسنگا اولس راغی مینہ کئی اولس راغی دیر شکر دے دیر خلق را انشاءاللہ انشاءاللہ بس خلق خپا دی اختر کے انجوینمنٹ کئی دا کٹے ہیں خلق بس کئی سبا کئی بالکل نار طرف تا دلناکی دی دا غی دی او بس دا دکمت میں ربانی دا چھے تے پارک کے لئے خلقو تا دا غی کڑے دیں نرمی کڑے دے واسطہ تفریح والا ور کڑے تفریح ور کڑے دے دیکھ بس ستاسو دی اولس تخائے جی لکانو تا صرف خاکا گانا او ڈیلاک کم کم کسان ناغلی دی جی دا جانگیر جانگیر جانی دے محمد حسین سواتے دے او دا دا غی دے شنشاہ دے ریحان شاہ دے دا گلوکا تاسو دیر خاندانی خلق راو خاندان بلکل ٹول سپر کاسٹ دے جی بلکل سر او بیام حسین صاحب گپ لگو وزیم چے دن منگور شو دا غی فانوگر سرم خبرو کو دیرہ دیرہ میرا بانی رازے جی تاسو قدر منو دا وقت ما سرا چھے کم ایکٹر ناس دے ہنرمند دے او دا کمال ہنرمند دے جانگیر صاحب دے پہ خپا کی گی نا خوزدہ سے معشوم شانتے ہوں چھے ماں پا نشترحال کی پا ولوی زلی دلیو او دے پاکے کمال ایخے دے او دا کمال سے دے او دا کمال بیا پا کم کمال کی بدلی گی دا اوزد جانگیر لالا سرا پا دے خبرو ترکم جانگیر صاحب ہنرمند خو دا کمال پا دے کی خوشک نیشتا پختو فلمون کے چھے دے کل زمون دا شاہ ظلمیوی نسم لی ونیش سونا مدم پاکی تیرا کن اصل کی تاسو ویلی جزا وڑو کے ہمان نو سندازو لگی جزا ما با سمر عمری او ما پا دی طول خپل عمر کی مطلب دا ایکٹنگ نا علاوہ بل سکار نا دے کڑے سبک ما نا دے ویلے نو کری ما نا دے کڑے سا نور جاب ما نا دے کڑے سا بزنس ما نا دے کڑے زما دا روز اول نا کلن جزا با شور شو ہمان زم پا دی فیلڈ کی ہمان ما ایکٹ کڑے دے مطلب پسٹیج میں آدھا کاری کری ٹیلویزن بیا فلم جانگیر لہا خدے پاک بل جنور کئی نو اگب بیام گواری چیر ازد واپس ہم دا ہنرمن شم کنا دا شی بنخ پلے نا جی نا مطلب دایو خدمت تے کنا زوائی چی دا پبلک یو انٹرٹینر ایما ز آگی خوشحالو مد آگی دا مرزے دا پارا کار کم مد آگی دا خوشحالو دا پارا کار کم دا زب یو تب دا غب کم یو خدمت کم دا خپل جنریشن یاد خپل وڑو جانگیر اللہ دیتا گولی نا چستاس لکبل از امونگنوی نسل تباشو دے سر اتفاق کے چاگر تماچے چلیز دکو اگر پینسیو چی تک دا چلی دیا گریوان کلو کو دا غڑ اختا پا کم نظر گولی دا کتاسو کٹ کوئی ننو زبا دا خبر بلکل چیز داو جی ام دا کا سوال مات پاندے پا ایوبیا کی او زنانہ کڑو زید اللہ سکلک رونی و مات ہوئی جانگیرہ تز امانگ دی نوی نسل تا سخے میل جی والی وی دا ٹوپک تمانچے دا ڈزی ڈوزی پا دی فلمنو کے میل جی دا خو دا پختنو یو مشر چرتا فرمائی لیو ا مشر کا خدای مال وست چرتا مخل را وستو زبا مشر تیم چی کاکا تا دا خبر ولی کڑی وا چی وصلہ دا پختون کالے دے دا خبر مانا دا کڑی دا زمانا چرتا مشر مشر چرتا دیر مشر ثابت تاسو کڑی نا ثابت مانا کڑا مطلب دا زمان پا نیشر کی دا پختنو پا نیشر کی دا پختون پا کور کے کروٹے ہی ہو کنی خو اصلہ با ضروری جانگیر سے بھی او بلتا پوستا سو نکو ما تاستا چی مای چی دا کمال ہنرمند دے دا ما یو شیس پورے اکڑا تاسو تا ماچا دا سکڑا زما بچے دست دا سکڑی جی ٹھیک شو جی تاسو گریوان کو لوکو زما بچے ام دا سکڑی تاسو چال خراب شو زما بچے ماغشان کئی ملب دا ستاسو کمال دے کنے جی چی تا تاریک جمیل نچا سگڑا ترلا سنکڑا چانا جانشیر خان جوڑنشو جی
چانه قادر خان جوړ نشو چانه میتا بچن جوړ نشو خو د بچی نه جانگیر خان ضرور جوړ شو نو که جانگیر خان چرته د تماچې پزې د لباس پزې باندې د گریوان پزې باندې د ډس پزې باندې یو خو تصویر جوړ کړو نو نسل با مخلار نو تل بالکل ډیفینیټلی بالکل بتلې مطلب کدا قصور ټول خلک مبام پمار اړي لزدا تسلیمو ما چې جی دا ما کړی دي خو بیا دا غین علاوه ما دا ډرامې پرې خو کتا سوس خیال کړی نو ما ډیر زیات کامیډي دلاسه چولې ما کامیډي شروع کړ کما نه از دکړه کې نو بیا زه دغه نه کوم بیا زه دا کوم زه کدا وایم چې جانگیر خان یو کارتوس ته او هغه چې چرته چا سره پیسې هغه پاغه تماچا کې چور شي هغه د دشمن پسینه کې خخی نو مم چلول شي او کوي په میدان جنگ کې وډه زینو مم کوي تاسو بسر د فاینانسر پیسو ته ګوره کنه تاسو به خپل کردار ته هم ګوره چای د نسل په زمانه دی کې اداکارې ساسر کې دې تم تاسو ګوره جی بالکل بالکل مم ته مطلب ما ته بزاته خود داش ایسے کریکٹر یا فرشوی دی فلمونو کې چې هغه کولو کې خلل خبر پاوریدو کې به ما لګیدل ان دی کړی زمنګ پولیس پاره کې هغه کسان تاسو فین دي زیاتر چې کم به تعلیم دي کما د تعلیم ډیر لري دي او هغه کسان هغه ته پډیر زیاته کم د پنيشته چې کم تعلیم مفته ده پوي ده هغه کې تاسو هغه مشورتیا کماله خلک تاسو نیو ګیره هم کوي چې جانگیر د کمال اکټر دی او د اکټینګ د وجه نوې نسل تباه شو د دې خبره سره اتفاق کوي نه جنا نوې نسل زما د لاس نه تباه مطلب تاسو دا چې کم حالات دي موږ دا په ما مرا ته پي کنه که سوال تاسو دا پلان کې موږ حمله او قدم جانگیر استاد وجه نه تا تمانچا نه چوده کړه نو دا پلان کې موږ په موږ نه راځي پلان کې موږ باندې راځي د ملک اوور حال حالات چې تاسو ګوري هغه ټول دسی برباد دي دا زما د لاس نه دي برباد یا تاسو په زور په ما مراتین کوي پاتې شو جنټری دغه چې تاسو خبره کوله نو مالا د 1999 ایوارډ بیسټ ایکټر ایوارډ چې کوم هغه تاسو هایلی ایجوکیټډ چې کوم اداري دي کوم ته چې موږ پی ټی وی وایو او بشک چې هغه کې هایلی ایجوکیټډ خلک دي لو بل تاسو د نکوم چې آیا پښتو فلمونه زمون کلچر خراب کو که خیر کو پښتانه نورم بدمنه ثابت کړ نورم بدمنه لو فران ثابت کړ کنه پښتون له یو تصویر جوړ نه مسکه یو دور راغلو هغه دور کې خو شکر یې زنوم کنه یو دور یو ډیر بد دور راغلو اوس خبر راته کې تصویر خراب پټ ریشو که پټ نه اوس خره مطلب موږ کلچر نه خو خیر د غیر موږ کلچر فلم نه جوړو په پښتون فلم نه جوړوي په پښتو په کلچر باندې بدنام شو په پښتو فلمونو لکه بل چې پای کې هم تاسو اکټینګ کوي نو دې بارو کې بتاو شو تاسو جوړې ما په سر راغلی چې بس تاسو ما بد پینډ کوي تاسو هر خبره په ما ولې راړوي جانگیر صاحب تاسو ته یو عرض دا کوم چې خوده دې نه کې چې موږ دا خبره پتا راړو او چې کم ځای کې تاسو راشه دا دومره ویور چې راغلی دي کنه په دې ګرمه ګرمه کې تاسو 4 غنټې انتظار کی او مطلب دا چې دا تاسو د کار نه متاثر دي یو اکټر چې داغه د کار نه زمو ولس دومره متاثر دي نو وای نه چې هغه یو داسې کارو کې چې نن سبا چې کم اړې غړې روان دي کم دهشتګردي روان دي او خلک تماچو اړه ته بدمنې اړه ته مایل دي نو ولې چې جانگیر دی یو داسې کارو کې چې خلک بدمنې پری دي او یو پر امن اړه تراشي دي کوم ته تاسو تماچې ښکای په دې کې مت تاسو تر سر سره تاوي غرا تاوي نو زمو ګورس وای چې دا تصویر جانگیر ولې نه بدلی کوشش دې نه کوي ځکه چې تکړه هنرمند دي جی جی بالکل مطلب تاسو یو چینل والے تاسو خپل چینل والے ته وایي دا جانگیر رو غواړي په باندې یو داسې ډرامو کوي چې هغه ایجوکیشن باندې هغه ماشومان د پاره هغه سې زده کړې د پاره اسه په ساينس باندې دا سړی رو غواړي دا فالوورز دي ټول خلک ده دا ولس د دې فالوورز دي دا سړی رو غواړي په چینل باندې یو سیریل تیار کړي په باندې یو سیریل وکړي دا ستاسو چینل ذمہاری ده زمانه ده جانگیر صاحب اخري تاسو کوم د تاسو د صبر نور امتحان نه لم زما سوالونه ډیر زیات سخت دي او تاسو هم پرفارمنس لذيذ اخري تاسو دا کوم چرا روان نسل با تاسو په کوم لفظونو باندې یادای مال د خپل ضمیر आवाज اغا جانگیر می پکار دے کم چ پروتے نسل با تا پدوایا دی پ خیرو ما چ کم خدمت کړه دے کم هنر چ مال را کړه داغي پاگ لما چ د خپل اس کم خدمت کړه دے زما ضمیر ما دا وای ما په خپل لفظونو یادای با خو بد گنا سوا دا الله پلاس پس د هفته د خوشاله وي او په دې ورځ د خوشالي لازم ده دا د الله تعالی د طرف به شرابي باغ ملګرو خو شرابي هغه وایند په ډیر خو بیا ځا پوړې ماغله ورځم ګل سیب لاو اخر چې مشهدا ستاسو شراب مشهدا ستاسو
تونکو تشراب سمامو بسم کے تخت رسول تا تونکو تشراب سکلیو سمامو دیو چلیو ما پورا بوتل سکلو او دن بزد تا وجنم تا چه انگریزو خود سپومه تا پختون وسم وی چی چین چراخ او میغ میغ پیپ پراد درمنو دا وخت ما سره جانزیب بھائی ناسته جانزیب سواته ځان سره لیکي خطا شوی پیجن هم خنرمند دی پښتو فلمونه کې به تاسو ډیر زیات لیدري لکه تاسو ګورئ دا بالکل اغه سواتی په شان دی کسینګ چې تاسو وینئ دا راته وی چې جانزیب سونه مو دریو شو په دې هنر کې په دې کار یاره یو شپکا لبکی هو ها شپګو کال کی یو بل هنرمند دی تاسو په اغه دغه پنوم کې سره راځي محمد حسین سواته دی ها بالکل محمد حسین سواته دغه متاثر زدہ بدر سے اپنا متاثر ہوں آگے نہ بعد بیا آگا محمد حسین نہ متاثر ہم جی ہاں صبح ویگن کے سفر کے پولیس والے ہم تنگ گئی جی نہ جی سو کم نہ تنگ گئی سو کم نہ تنگ نہ پولیس کے چکلے پدی خولیا بانی گھر سے نولس تا تسو آگے تا امدا گو چھ تصویر نہ سر ہوبا سی نور سن ہوئی صبح خلے بالکل ہاں ادارہ تو وے چتا سو دا گوتے او دا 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 گجول دا تس فلموں کی ہم چولی بھی ٹھیک شو نہ دا پختون چتا سو پدی رنگ کی خدا پختون امدا سی لیجی نہ جی پختانہ سے داتے شتا چھ داغا داسی ملنگی ٹیپی کنا آو دا ای شوک تے آو اگئی مرے نا گوتے موتے عام جون کیم خلق داسی شتا چھ اگئی یا چولی دی آو جی آو آغا پختون تصور جی زیاد جوڑا وے چھا لگا داسی آو ملنگ ٹیپ بلکل آو جی آو تو فلم انو کمتا سکار کے وی سی ڈی کمتا سکار کے وی آو آو بلکل کڑیم دے دا تاسو مور پلار پخکار کا وے کنا پپٹے کا الله دو بخی زما مور پلار خو نشته وفات شوی دی الله دو بخی ټول مسلمانانو سره او بیگان خاندان خیل شته او روبیان مشته تصویر راوی یره تازه کې لګدا سه مشرو می دغه خو بس بیا سړی و د کړې نو الک بیل شانتی و د کړې بیل شانتی نو بس بیا بس ډیر دغه نه کول دا را ته وې تاسو په سیډیو په پښتو فلمونو کې کار کوي دا پښتون تاسو په ډیر به خوند انداز کې ولست په ګوت نه کوجی نه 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 پښتون هو ډیر ښه انداز کې پیش کیږي او ډیر ښه ښه خبره ترې ښه ډیر لاک ډس کوي ضرورت نه استي یا په جیب انداز ګرځي یا مرې چولی یا ګریوان دغه کړي یا پنسو چې تکړي نو دا خده کې بد دیږي نه جی دا خو عام جون کې خلک کوي ما خو درته وایم کنه تاسو ګرځي تاسو خو په خلک کوي تاسو ته خپته ده نو دا کاراکټر دا کم کہانی دا د اوریجنل دا رائټر رو چته یو بیا فلم ته بدلې شي په فلم په شکل باندې هغه جوړ شي نا دوی ته تاسو سبق سونه ویلې ما شکر الحمدلله ویلې نه ها او حسین سواتی په تقریبا سونه پورې سبق وی ير دا غره ته پته نشته جانگیر لالا دا غم راته پته باز لال سبق ویلې له خو پته راځي چې فهمه پورې ویلې شاید لالا سبق بالکل ویلې به خو قران شریف ما خدا دې نو دې قران شریف ختم نه کړی دی خدا اسکول بارا کې راته پته نشته نه جا سر هنرمند نو کدل چې به تعلیم لري دا خبر ٹھیک ها یو غیر تعلیم یافته سړی به د دولت سره خدمتو کې بیا په فلمونو کې دا چې کوم قسمه فلمونه جوړیږي دا دولت خدمت دی کنه ظلم دی دا دولت خدمت دی ظلم نه دی ځکه چې دا ته کم لګي خو تم د چاپ وینا باندې لګي موږ نو میټر باندې لګي کنه ٹھیک دی جی نو تاسو موږ د ډایرکټر څه سوي کم کریکټر او چې خو هم نه ځین کار کوم جی او ما انکار کړی دی چې ما خو نه ما اکثر په فلمونو کې موږ موجري ګورو شرابونه ګورو کبابونه ګورو او جنکو ته دا جنزونه چول نام د پښتو کلچر ایسا د کنه نه جی دا نه دا
فلمونه کې دغه تاسو حصے تاسو باندې بد نه لګی وروره یاره بد خو خبره داسې ما خو تا ته بار بار ته بار بار ما ته داوي دا خو پام جون کشته کنه وا وا خو خلک اس کې خو سیزون هم ډیر زیات کین واخه خو سیزون تاسو ولی سلیمانه یا فلم هي سن جوړوي او غټ غټ خلک مطلب چې دا کوي نو ما خو درته وی چې دا زمون خو ایک ټنګ کولې اټسان لپاره کنه ته چې ما ته اوس ته جواب در کوم دا زم ته ډایرکټر وای جی آغا مجبوری دا زمون پنه وی نسل سکی کی تاسو قتل چې نه وی نسل د دین اساس د کړو د دین نه وی نسل ډیر داسې غلطه فایده هم تشته دا ډیر داسې دي چې هغه خفه داشته دا درمنو دا وخت شو ختم شو ډیر مرګری داري بهرم روت دوی سره خبره تر کوم شو تناس جی او جی شو دیو کتا او جی سنگر اغلی یرا بس دا اختر خوشحالی وا او مرګرو مرګرو دا وی چې سیل لزو نو هغه په دغه دل تر اغلی خوش شو دیو قتل شو کتا بس کم سلیبریټی یا کم اکټران چې دی هغه مو کتا او دې سی کول په سټیج باندې بس ډیر متاثر شو تی جی او لک ډیر زیات ډیر زیات دنیا چکم دے مطلب زمون اثر ختم دغه پختو مختو ډیره خوخی کم یو شی دی پکې خوښ شلګ مونږ ته مونږه کم پختانه چې اکټران دی نو دا مونږه غواړو چې لکه دای مونږ ریل کې وینو نو هغه مونږ لید او ډیر انجویمنت بده واغشته څه قسم سیزونه درته خو مطلب نوې نسل ته هم ډیر سیزونه خو ته سیز دکړه نوې نسل له دی عام ډایلاګ خي او هغه ډایلاګ یو شغان ته شګیږي وغان ته وغي دا نه شوړه ته چې ته بیبی ته وې نه بتی چې بچی ته سره تری یره جی نه جی دا خبره نشته جانگیر خان څه کول داسې داسې به کول کنه او عام چې څنګه هغه کیا غشانې کول سی من سی دوی چې تیولی دی ډیر زیات یاو د پښتنو چاند به یو قسم وګڼو هغه دا ذکرې کلچر دا ذکرې کنا کلچر به وخت دی کنا یره نو سو به مکه ستا وخت ما ته نه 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 بالکل نه بالکل 400 روپے ورته ستا کلی کی جمعه جوړیږي ولا 100 روپے هم نو ورکه دا تاسو سره خپل ګمبل چا شو ته بلکم کس نه استو شو ته شو ته بلکم کس نه استو دا راته وای اوس په پکی ښه ناستو دا خو د جانګیر نه انټرویو هغه شته تاسو سره ولاړم دن نه امانه یې کتلې په بشیر کې دکم جوړه دکم جوړه اداره تو چې زما سره جانګیر سره نازو مو سره خبره تر وکړې نه داد بیس کو د دې نه تم تم متاثرې د دې تم متاثرې یرا زه خو ته متاثر په دینه ما چې د سر زمونږ دا راتل کې نسل کم دی کنه دا تبا کیږي برباتی کیږي دعوت ول ورکو تاریخ جمیل رالی کری چې تو سره خوا کینا زما کپڑے وی هغه ول زما څه جوړ کړي وی ما ته لا شدا ورته یو سا اچ میو کو ته ترغه زما خو ځکه نه زیات میره تاسو سره دا سره ناس اوس وی دی ول جامع غنډي هغه اوس ګار نو په خپل اس وی ته بده وی د جمعه تو استاد جلم کله کله جامع جوړا ان شاء الله ان شاء الله ډیر ډیر مهرباني عزت مندو په ګرم ګرمې کې چمنګ سلور 100 روپے ټیکټ اخلو بیا وته په ګنټو ګنټو انتظار هم کو عزت مندو چلته نه پکیشتا نه ببوزشتا نه د هوا د پارس انتظام شته خو موږ بیا هم انتظار کو اغه خلکو ته چې عزت مندو اغي ستاسو زمون اخلاق نور هم پزمکه کوش کو من سلور ګنټه په دې ګرمه ګرمه کې په دې قیامت کې دا اغه سړی انتظار کو چې ستاسو زمون د اخلاقیات او جنازې وېستا من سلور ګنټه په دې ګرمه ګرمه کې په دې اور کې زخپل ځان درې پیسو نه زکه خلاصو چې آلته چې کم سړی راغلی دی عزتمندو اما ته چلخی چې ګرځي بسنګا
ڈز بسنگہ کے چال بسنگہ ساتھے او جامع بسنگہ جوڑے پل زوی تا دیو آئے چھ سواتی لکھا پرتوک جوڑے نو پینسا دے والا نیم جوڑے نیم پرتوک دے والا جوڑے گا نا نیم پرتوک دے والا جوڑے دیرہ دیرہ میرا بانی اللہ دے خوشحال ہے ڈیر مرگری ولاڈ دی کہ ہم داس مرگری چھ ایبم دے شون راغری چاپ چاپ کہ شوتا نہ سو راش سنگ یار ٹھیک تھا تبیت تے خلی جوڑی ٹکٹ تے سونا ورک 400 روپے سسدی پکے وقت دار بس والا خپل موج مرو سر جی جانگیرو سواتیو اوش سسدی دیز دکل دار تا وہ کول پار می دنی دے کڑے صرف می قتل دا پار گتو ما جے جانگیرو گورو سواتیو متاثر تے شوی بلا بس اس متاثر دین شو بس دا کارخانہ دے خبر ہے مخی بابی ادا غلطی نگی عزتمند دا وخ تاسولی ته چې بلال ترپکه والے په سټیج باندې او ډیر چکم د سرمینه کې خلک ول روچ چو چا ول پیسې ور کې چاس بلال دا راتو وای چې د دې نمخ کې هم شوګانو کې تتلی او جې زما ډیر شوګانې کړې دي او جې کم ز سره ستاسو تعلق زما پېښور نو جی واحد سړی چې واحد زبوتیم چې سره تویم پیغله یا وته مې چې سو ستا ته سوې مې ته په خوشاله شي بس چې ستاو وي هنرمند بوزو يم زه ټیک شه واحد هنرمند دی په دې فیلډ کې چیرې ډایرکټ موږ راغې او ما وی چې انټرویو تم تیار شو ځکه چې اکثر ستاسو مرګري لګ هیڅ کچایټ مې سوسې انټرویو نه ورکې ستا کور والا خبر دی چې ته د دې هنر سره ستاسو تړون دی او ټول ښه پېر دی پتہ زما لیکل شوې قسمت خبر ده نو پیسې ورک نہ پیسے میں تو مان نہیں نگواڑی بس ایتہ پتہ رچ دے دا فن دا شوق تیرے دا غری لے دا جی لے سنے گی کنے نے نہ زو گل سنے لے کم بھائی بس پساجک لگے بس پزان لگو ما پزان لگے ہاں با بہتری ددی سونا مودو شو چا راغڑ شو ایت و کال ہو شو وہ کلے کہ دون راغڑ آو جی ماشین پول استعمال جی دار سے استعمال شو ایم بو کر نیشنل ڈیش دن ول استعمال ما بڑی رپیغ لچ کم دین دا سے پس کھی کی چا دون خشتہ ویخت وئی دتا ڈیر دنیا دا کو کی کی تال خ پتہ رہا ہاں بلال ڈیر مرگری دل سٹیج تروخ دل ڈیر پیسے گانے دل درک تنگی کی خود نہ خوشحالی کی وتا اب ذات عزت خبر اللہ پاک شال عزت ور کی زمن جو کار کسب دے پیش دے کہ زمن گرے روزی لکلے شوی دے صدا گنش تا پیش وی خلق تر بس پک نظر گور کا ہر رنگ گدا زمن بس خدای طرف نہ بس دایو دا گدے زمن گا شو قدر کہ داخل تاسو لڈیر راضی ہاں دا لڈیر راضی دا ہوتے نہ کہ غوبل دیو نہ کتو خوشحالی محسوس ہے راشد بس تو کمنو ناس نہ خوشن جوڑے گی ناس نہ جوڑے گی نہ نو کله دیتا پر سٹیج باندې ترپا کی وخی کنا دیو ته خوشحالی کی دنیا دا گول نه څنګه ټول دنیا لا پاس سی تو تا ډیره پیسې را غونډې تقریبا په یورس کې بته سونه پیسې ګټې دا سټیکر سټیج شوست کې دا خو پته نه لګی دا چې کله شو ختم شي بیا ما ده اندازن دا تر زه شو کړه سونه دیو ګټلې دا خو مسمع له څه پته نشته نو کوټ اف ایکس پکې پکې کی کنه کی پکې نه نه خو نه کیږي نه دی کیږي ها زور موټر سایکل خو پکې کی نا د سټډیر خلکونه ورکی تا خو کو تفاله شل به خلک ورکی د شکر دی بده مهرباني بلال خاچ پړه خوري کسینو راته وای اسم نشته ما پړه بزدا ویل غوان زم ما شمو له عزت راکی مله د غرا کی مله ما کام راکی بزدا ویل غوان پتا ته عزت ملو شي بس دا هو ته نسب خبر خو دینه بغیر کیږي مننو عايش را ټول میکا کله غړي کی ټول میکا